السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. امید ساتم ملګرو خوشاله وي. د افسر افغان په شان د یو ناڅاپي لړۍ کې تاسو سره په درې کسیزه مشاعره کې نن شامل یو. ضمیر خان ضمیر صاحب را سره هم ناسته د نیم شاکر په ځای کې یو. نیم شاکر صاحب بیمارو دغه پوښتنې لراغلی یو. ډېر ناڅاپي غونډې غږ مې وکړ په ضمیر خان. ضمیر خان مې چې ناڅاپي غونډې راپاسو خو بهرحال ډېر زیاته مننه. ابراهیم ارماني صاحب هم را سره دی او ناشو د نیم شاکر په ځای کې. نو ستاسو سره غواړو چې څو څو شعرونه ستاسو سره شریک کړو. نو زموږ سره دغه نننۍ غونډې چې کوم دغه دی صدر صاحب دی نو هغه تاسو ته پته لري چې څوک دی. ضمیر خان ضمیر صاحب دی او د پروګرام کوربه زه یم او د پروګرام میلمه چې کوم دی مشر میلمه دا به نیم شاکر صاحب یو اعزازي میلمه ابراهیم ارماني صاحب وي. ټول نه مخکې راځو نیم شاکر صاحب خواله چې څو شعرونه دې ریکارډ کړو د هغې نه پس به بیا د ضمیر خواله راځو. د بیمارۍ شعرونه راته ووایه په کرونا وایرس پسې. ډیره زیاته مننه. ما ته خو مننه ضمیر ته به یو دوه شعر وایم د هغې نه بعد به بیا غزل وایم چې نن مې درنه خوري راپسې شوي دي نن مې درنه خوري راپسې شوي دي او ستا د کوڅو سپي راپسې شوي دي. زه دې نه په یو په بله تختم زه دې نه په یو په بله تختم او مړه څو سړي راپسې شوي دي. او غزل درته وایم چې که ومې کو اشنا د سترګو جنګ لیونی کېږم مسکلي د بېګا په لپو بنګ لیونی کېږم. که ومې کو اشنا د سترګو جنګ لیونی کېږم مسکلي د بېګا په په بنګ لیونی کېږم. خپل مور او پلار ته ښکلی یم د هر چا نه قسم دی یارانو ما ته مه وایه بدرنګ لیونی کېږم. خپل مور او پلار ته ښکلی یم د هر چا نه قسم دی یارانو ما ته مه وایه بدرنګ لیونی کېږم. سم دم یمه خو ناڅا پسه چل را باندې وشي سم دم یمه خو ناڅا پسه چل را باندې وشي زه واورم چې ستا د بنګلو شړنګ لیونی کېږم. په تا دومره مین یمه نه یمه خبر نه یې په تا دومره مین یمه نه یمه خبر نه یې او چې ته را سره نه یې څنګ په څنګ لیونی. راځو د ضمیر خان ضمیر صاحب خواله خو دغه شعرونه به درته ووایم چې تش موسم د پاکستان په اماراتو کې وې چې تش موسم د پاکستان په اماراتو کې وې بیا به خوشحاله هر انسان په اماراتو کې وې او مسافري به سخته نه وه که نه یې مخلوقه که د هر چا سره جانان په اماراتو کې وې. یغري وی نو ستا د لاسه داسې شوی یم یغري وی نو ستا د لاسه داسې شوی یم چې راغونډ شوی مې ګریوان په اماراتو کې وې. د سرو رملو به سپین رنګونه نه سېزله د سرو رملو به سپین رنګونه نه سېزله بس چې نری نری باران په اماراتو کې وې. او چې د پښتون بچي په ملا مې بوجۍ نه لیدلې چې د پښتون بچي په ملا مې بوجۍ نه لیدلې چې پوره شوی مې ارمان په اماراتو کې وې. لکه عمر چې په هر یو سړي زړه سېزلې کاش چې یو داسې مسلمان لکه عمر چې په هر یو سړي زړه سېزلې کاش چې یو داسې مسلمان په اماراتو کې وې. او زه بیا د سره راتلم نه خو زما ګل جانانه زه بیا د سره راتلم نه خو زما ګل جانانه چې دې راکړی تش خوران په اماراتو کې ویل چې زما غاړه به د سرو ډکه وه چاته یې ویل چې زما غاړه به د سرو ډکه وه کاش چې زما خو ضمیر خان په اماراتو کې زما ډیره غریبي دا درتلی نشمه یجینۍ مسافري دا درتلی نشمه یجینۍ مسافري دا درتلی نشمه د سهار نه تر ماښام پورې ډیوټي دا د سهار نه تر ماښام پورې ډیوټي دا د سعودیانو د سعودیانو نوکري دا درتلی نشمه جینۍ مسافري دا درتلی نشمه. زما ډیره
غریبی دا درتلی نشما جنې مسافری دا درتلی نشما ستا واده لا بکالې اغستل غواړې ستا واده لا بکالې اغستل غواړي زما ستا سره یاري د درتلی نشما جنې مسافری دا درتلی نشما مور بیمار ده او داجی سپین ګیرې شوې مور بیماره د داجی سپین ګیرې شوې ډېره غټه مجبوري ده درتلی نشما جنې مسافری ده درتلی نشما او بس ټریلا چلو مناس یم بل وطن کې بس ټریلا چلو مناس یم بل وطن کې سزړه چاو دې زندگی دا درتلی نشما جنې مسافری دا درتلی نشما دا بچې برات پلار د سره نه وای دا بچې برات پلار د سره نه وای دومره لویا جدائی دا درتلی نشما جنې مسافری دا درتلی نشما جنې مسافری دا درتلی نشما او پزوانې باندې می سم وینا اړاندې پزوانې باندې می سم وینا اړاندې صد ژوند سره خواري دا درتلی نشما جنې مسافری دا درتلی نشما ما ضمیر درته قسم خوړلې ګرانا ما ضمیر درته قسم خوړلې ګرانا اوس خو بل شان شاعري دا درتلی نشما جنې مسافری دا درتلی نشما ډېر ښه ضمیر خان ضمیر صاحب ما سره په دکان کې یو هلک دی او هغه خو نوم زما نه هېر دی ډېر زیات په بخښنه سره خو هغه تا له ډېر زیات په مینه باندې دا بالپین جوړ کړی دی او ستا نوم یې پرې پاسه لیکلی دی دا دی ضمیر ویل چې ضمیر سره زما ډېره زیاته مینه ده ته به زما له طرفه ضمیر ته دا بالپین ډالېږي او ما به ورته یاد کړي چې دا ده راکړی دی خو بهرحال دغه ملګري نوم زما نه هېر دی د هغه ډېره زیاته بخښنه ډېر زبردست ډېره زیاته مننه ملګرو خوشحاله اوسئ پاکستان زندہ باد پاک فوج فیند آباد